Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload new videos. Assalamu alaikum margaro sangi. Umid laram taasu butol khawi. Margaro nan chikum trek te aada Facebook chikum help te para taasu ta link dirkadi di yaar kataasu adi hair file chin taasu. اگے دی پر فیسبوک افیشل لنگونه ورکړی چې یار موسی رفتاو کی کومونه سم مستیک شوی نو تاسو ته مو آی ڈی ان لاک کوو خامر کړو چې کوم لنگونه تاسو ته درکړی هیلپ دی پر نو آ انډراید موبایل کی کار نه کوي پی سی کی کوي خامر کړو آ لنک بو مو خپل موبایل کی تاسو څنګه یوز کوي نو مکمل ویډیو واچ کی نو هغه ورکینګ بریخ ہے یار ورکینګ نه دی بریخ ہے ول کوم طریقہ دا آ بدل شوی خبر کوم باندې فیسبوک پیج باندې میسجونه رتللو آی ڈی باندې رتللو یار واٹس اپ باندې رتللو چې یار مته دا مسله جوړه ده پلیز مته ویډیو جوړه کا ویډیو نو چلو یار هغه مرګر ته سپیشل دا ویډیو دا او پلیز مرګر ویډیو لایک کې ټاپ ٹرک چینل سبسکرائب کو او د گنٹی بٹن هم پریس کې دین نو ریخې خې زو ویډیو غانی اپلوډ کوم چې اغه نوټیفیکیشن تاسو ته زر ملاويږي خامرګر رازو خپل ٹرک طرف تا خامرګر تاسو ټول نه پہله کوم یو براوزر وینو خپل موبایل کې یو براوزر اوپن کینو چلو یار سه ګوګل کروم اوپن کو دل دا ودا سو چکم لنک دی گنا نو چل یار زو اوپن کوم پیسٹ کوم ڈری کلی یار لنک ورکنگ کئی یا نہ کئی نو چل یار گو کمر کو دل تے چکم لنک دے آو ورکنگ نہ کو یار ماڈی سٹاپ سائٹ او مکڑو وی پی این ہر سمے کنیکٹ نو یار لنک ماچ دل تے کوم پیسٹ کرے نو دے ورکنگ نہ کولو کمر کو تاسو دا آئیکن ونی ریش تاسو بدے بنی کلک کی دینا بعد تاسو پلس آئیکن دا دی بنی کلک کی نیو ٹائپ اوپن چھ دینا بعد تاسو ٹول نہ پہلا کو تاسو ڈیسک ٹاپ سائٹ او پہ نو سائٹ کی دری لائن ڈورتی دی بنے کلک کے نو ڈیسک ٹاپ سائٹ سے چکو موش لو یانا خمر کو ڈیسک ٹاپ سائٹ وہ شو دینا بعد بتا سو سرچ کے ولی کے ڈسیبل انیجیبل یا مائی پرسن اکاؤنٹ واز ڈسیبل تھا سو مرضی کی شیلی کی نو چلو یار ڈسیبل انیجیبل لکم گو خمر کو دینا بعد چکم لنگو نے اوپن چھو ڈسیبل انیجیبل ہم اوپن چھو مائی پرسن اکاؤنٹ واز ڈسیبل ہم اوپن چھو نو چلو یار ڈسیبل انیجیبل لنک اوپن کو خمر کر چکم لنک دے آ اوپن شو نو مرگر تاسو بدل چکم اکاؤنٹ ڈسیبل نہ نو ادل دا فول نیم یا ڈیٹوبر سا ہم تاسو بدل تھا ولی کے نو چلو یار مائی پرسن اکاؤنٹ واز ڈسیبل والا لنک زدل تھا اوپن کو خمر رو دا لنک اوپن شو نو خمر رو تاسو بدی طریقے سر کوی نو اب دی طریقے سر اوپن کوی نو مرگر ویڈیو لائک اور چینل سبسکرائب کو تھینکس فار واچنگ ٹائم